خپل مینس کې جنگ دی لاړ شئ یو بل پسې ټوپک راوالې په کورونو ورنوځئ د یو بل او د یو بل دا سرونه وخرئ خو مهربانی دی د هغه خلکو نفرت کو تاسو څومره بدرنګ شو کوئ پښتون تو خیال وساتئ زمونږ د خورکۍ تاسو راشئ نن یوه خورکۍ د چا سره په لاره کې ودرېږي تاسو سبا بدنامه کړي ستاسو خور نه لرئ تاسو مور نه لرئ تاسو بچی نه لرئ چې پردی هند چې دی نو هغه په هغې باندې تور لګوئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو ورور سید بادشاہ د جان حبیب او د الفحان شیر پاو مبارکی در سره سو خبرې شیر کول غواړم ځکه چې تاسو ته پته ده چې د نفرت هغه سلسلې دومره تیزی شوی به مونږ پښتنو کې هغه که تاسو وګورئ په سوشل میډیا باندې چې زمونږ څومره سوشل ورکران دي ټول هر یو د یو بل د پاسه چې دی نو کوشش کوي چې مطلب زه د پسکې پساو کم د دی پسکې پساو کم کوشش د هغه کوشش د وجې نه نن خبره هغه ادب ته ورسېده چې یو قوم ټارګیټ کیږي او په هغې کې یو قوم داسې ستایلی کیږي چې هغه سپک ستایلی شي لکه څنګه چې د جان حبیب او د الف خان شیرپاو د یو ډېر مخکې نه د هغوی هغه اجرب شروع دی هغوی د یو بل سره وران دي هغه مطلب دومره وران دي چې نن خبره هغه د ځای ته ورسېده چې الف خان شیرپاو مطلب دیر ته تللی و نو هغه دیر ته د تلو په وجه باندې جان حبیب ټول د روجې یاد کړل او هغه چې کوم کیپشن لیکلی او چې مطلب د روجې چې دی هغه ټول داسې نازیبه الفاظ استعمال کړي زه نشم ویلی خو جان حبیب ډیر سپک الفاظ د خاص کر د روجو لپاره استعمال کړي. زما د خبرې صرف مقصد دا دی چې جان حبیب او الف خان شیرپاو په خپل منځ کې که تاسو هر څه کوئ هغه تر اوسه پورې موږ ستاسو په سر باندې نه ویډیو جوړه کړې نه او نه مو کوشش کړی دی خو خیر د بحثیت د یو ورور یو سوشل ورکر سید بادشاہ چې نن تاسو ته لګیا یم د یو کشر چې تاسو مشران یې ستاسو نه به دا کشران څه زده کړه کوي تاسو نه به دا کم چې کم ینګ دي دا به څه زده کړه کوي سینیئر صحابي که نه مطلب الف خان شیرپاو یو سینیئر کس جان حبیب تاسو نه بس زده کړه مطلب دا اوسنی نسل څه کوي ستاسو نه به نه صرف نفرت چې دی نو هغه زده کړه کوي ستاسو نه به صرف کنځلې زده کړه کوي تاسو هغه بلې ښځه یادوئ که نه تاسو زیشان یادوئ که نه تاسو د افغانستان هغه نور کسان یادوئ تاسو خپل ځان ته کتلی دي تاسو چې دی څومره نفرت پھیلاوهئ زموږ په منځ کې تاسو د یو څو ورځو نه څومره خلکو زړونه ودردول صرف د روجو څومره زړونه ودردول کم از کم یار ستاسو ذاتی جنگ په ذاتی کې دی پاتې شي سوشل میډیا ته څه ضرورت دی که چېرته جان حبیب او د الف خان شیرپاو خپل مینځ کې جنگ دی لاړ شئ یو بل پسې ټوپک راوالې په کورونو ورنوځئ د یو بل او د یو بل دا سرونه وخرئ خو کم از کم په سوشل میډیا باندې زموږ د پښتنو نوم مه بدناموئ موږ پښتانه داسې نه یو چې تاسو موږ شو کوئ موږ قسم په خدای موږ په اکثر په ډمانو پسې لګیا شو چې یار زمونږ کلتور زمونږ ثقافت زمونږ جامه زمونږ پیزار زمونږ سوچ زمونږ اجرا زمونږ داسې نه یو موږ اکثر په سوشل میډیا باندې د هغه خلکو نفرت کوو تاسو څومره بدرنګ شو کوئ پښتون قسم په خدای په دې پښتو تاسو ته پته شته څومره خلک پوهیږي کم از کم یار موږ له پکار دی چې موږ خو د خپلې پښتو د خپلې جامې د خپلې خورکۍ د خپلې مورکۍ دومره خیال وساتو د دې خپلې پښتو چې بهر ته خو بدرنګه شو نه شي که نه خلک به زموږ په خیال زموږ په باره کې به دا دنیا خلک څنګه سوچ کوي یار پلیز خدای ته وګورئ که تاسو جنگ کوئ که نه نو خپل منځ کې وکئ که تاسو نفرت پلاوخئ که نه نو په خپل منځ کې پلاوکئ خو دنیا ته زموږ پښتون داسې مه شو کوئ څنګه چې تاسو شو کوئ مونږ په سوشل میډیا د هغه خلکو نه نفرت کوو کم خلک چې لګیا دی نفرت پلاوئ کم خلک چې د یو ملک او د بل ملک ټارګټ کوي او نفرت پلاوئ مونږ هغه خلکو پسې لګیا تاسو ځان ته کتلی دي کم د دې پښتو خو خیال وساتئ که نه په دې باندې ډېرې قربانیانې پرتې دي زموږ پښتون قوم چې دنیا ته زموږ مشرانو سم شو کړی دی هغه شانتې شو کوي کوشش وکړي هر یو کس پلیز د الله خاطر وکړئ یار زموږ خو دغه ریکوېسټ دی تاسو ته چې کم از کم
زمنګ د پښتو خیال وساتي زمنګ د خورکې تاسو راشي یو خورکې د چا سره په پلار کې ودرېږي تاسو سبا بدنام کړی یار دا داس دی تاسو خور نه لري تاسو مور نه لري تاسو بچی نه لري چې پردی هند چې دی نو هغه پای باندې تور لګوي د الله خاطر وکړه یار چې سوشل میډیا نه اسی یو ګپ جوړ کړی دی پلیز